السلام علیکم، زیم ستاسو قربا اشتیاق خان د یو نوی پروگرام سره. دیر از ا چاینیز کوټ وچ سیز دیٹ ایجوکیشن ټرنز آیز ټو ا لایټ. کله چې چا سره علم ی دا ی دا ورنا دا علم د تلار خی، نو ظاهره خبره ده چې انسان سره چې کله علم وین واغه همیشه د نورو په لپاره یو خصوصي ټریننګ ی زموږ د ټیچرز هغه ټریننګ نشته، هغه میتھډالوجي ټریننګ نشته. او نبی رسول الله چې کوم تعلیمات او پاغي منی عمل وکړو، نو هغه د دنیا یو ډیر افضل قوم وګڼل شو. زموږ په ایجوکیشن کې داسې سقامیا لیدي چې هغه په وجه باندې زموږ ایجوکیشن کې کوالټي نشته.